बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी د दولسم क्लास बायोलॉजी دا او دا 16 نمبر چپټر دی په دې کې نوې ټاپک دی بونز چې دی نو دا مونږه هډوکو ته وایو زمونږ ډانچه زمونږ د جسم ډانچه چې د کوم سیز نه جوړه ده نو هغې دپاره مونږ دا بون ټکی استعمالو خو دا جمع دی بونز یعنی هډوکي نو اوس بونز چې دي زموږ په جسم کې د دې کار څه دی او دا څه دي د لږ شان د مختصر چې دی تاسو ته وایم bone is a hard and rigid connective tissue of the body اوس د دې بون په باره کې چې دی دوه خبرې شو دي hard and connective tissue hard مطلب دا دی چې دا کوم بون چې دی د هډوکي چې دی دا ډېر زیات سخت دی او واقعي خبره ده چې په جسم کې د ټولو نه مضبوط ځای چې دی نه هغه هډوکی and rigid connective tissue او دا بون چې دی نو دا د connective tissue یو قسم دی چې دې ته موږ rigid connective tissue وایو of the body د جسم نو مطلب څه شو بون چې دی دا زموږ سره سخت او rigid یعنی ډېر زیات سخت connective tissue دي زموږ سره نو دا زموږ سره دا بون دی it is surrounded by a membrane called periostum اوس څونه هډوکي چې زموږ په جسم کې دي که هغه زموږ د خپو د لاسو دي که هغه زموږ چجي دي که زموږ جسم چې کومې ګوتې دي د دغې هډوکو نه چاپېره چې کوم ممبرینین هغې ته موږ پیریوسټم وایو it forms the endoskeleton of the human body او دا زموږ سره endoskeleton جوړوي یعنې زموږ کوم جسم چې دی په دې کې دننه چې کومه ډانچه ده دا زموږ سره څه شو endoskeleton شو یعنی د جسم د نننۍ ډانچه چې دا نه هغه څوک جوړوي هغه بون جوړوي په دې کې زموږ سره ایگزوسکلیټن هم راځي لکه زموږ سره زیاتر دا زموږ سره په فلایز کې راځي زیاتره موږ چې دی ماشي به ورته ووایو په دې کې زیاتره داسې چې د هغو ایگزوسکلیټن یعنې د هغوی کوم څانګونه چې نو هغه ډېر زیات کلکي نو هغې دپاره چې دی موږ ایگزوسکلیټن دا ټکی چې دی استعمالوو خو کوم انډوسکلیټن چې دی که هغه زموږ سره انیمل شو یا هیومن شو نو هغه چې جوړیږي نو هغه د بونز د وجې نه چې دی جوړیږي یعنې د جسم دننۍ ډانچه کمپوزیشن بون از کمپوزډ آف میټرکس اینڈ بون سیلز اوس هډوکي چې دی هغه د یاد ساتئ هغه همیشه د دوو سیزونو نه جوړي یو سیز ته موږ میټرکس وایو او بل ته موږ بون سیلز وایو نو بون سیل چې دی دا ټاپک وکتئ دا به بیا وکړم اوس په دې میټرکس ځان پوه کړئ چې دا میټرکس چې دی څه ته وایي میټرکس د میټرکس باره کې دا خبره ده چې میټرکس لپاره په عام الفاظو کې مونږ د جال ټکی چې دی هغه هم مونږ استعمالو نو د میټرکس بون از فارمډ آف ډفرنٹ میټیریلز یعنی هډوکی چې د کوم سیز نه جوړلی نو باقي مختلف سیزونه چې دی زموږ سره استعمالیږي یعنی د دې چې کوم بناوټ دی لکه زموږ سره چې کوم هډوکی دی نو دا زموږ سره یو څو لیرز چې دي نه راغونډ شوي دي مختلف قسم نه هغې ته موږ میټرکس وایو نو پکې مختلف قسم سیزونه چې دي استعمال شوي دي about 30% of matrix is composed of organic material mostly collagen fibers and glycoprotein اوس زموږ سره هډوکی دی دا هم د ځه ښکاري لکه ګټه نو اوس د هډوکي چې د کوم سیز نه جوړلی د هغې دپاره موږ د میټرکس ټکی استعمالو او بیا یو هډوکی چې دی چې کله موږ باقي د میټرکس خبره وکړو نو هغه زموږ سره کولاجین فایبرز نه جوړلی کولاجین فایبر چې دی دا د پروټین یو قسم دی او فایبر چې دی دا سیزونه دي چې دا اوږده اوږده د تارونو په شان یې موږ د کولاجین فایبرز وایو نو د هغې کولاجین فایبرز نه چې دی د میټرکس چې دی 30% د دې نه جوړي اینډ ګلایکوپروټین او د دې سره کاربوهایډریټس او پروټین دا چې کله راغونډ کې به جمع کاربوهایډریټس او پروټین نه د موږ ګلایکوپروټین وایو نو میټرکس چې دی دا 30% د کولاجین فایبرز نه جوړلی یعنی پروټین دي زموږ سره خالص او بیا زموږ سره کاربوهایډریټ او نور پروټین عام پروټین چې کله راغونډ شي نو هغه زموږ سره دا میټرکس جوړوي نو چې کله موږ یو هډوکي خبره کوو نو هډوکي زیاتره حصه چې د هغې ته موږ میټرکس وایو او د میټرکس چې دی د هغې دوو سیزونو نه جوړي about 70% of matrix is composed of inorganic potassium and carbonates او تقریبا 70% میټرکس چې دی لکه 30% موږ ووایو خو باقي 70% پاتې شو نو 70% میټرکس چې دی په دې کې زموږ سره انارګینیک پوټاشیم او کاربونیټس زموږ سره کاربونیټس مطلب دا دی چې کله کاربن ډای اکساید سره اکسیجن وغیره یوځای شي نو هغه زموږ سره چې دی کاربونیټ چې دی هغه زموږ سره جوړوي او انارګینیک کاربونیټ موږ دې ته وایو چې کم سیز کې زموږ سره هایډروجن استعمال زموږ سره نه یا زموږ سره کاربن استعمال زموږ سره نه هغې ته موږ انارګینیک چې دا ټکی چې دی استعمالوو په دې پوټاشیم چې دی د زموږ د جسم دپاره
مونږ چې د سالټ چې د عموما ته مونږ ویلو چې د پوټاشیم ته او کاربونیټس او چې کله کاربن ډای اکساید سره یو اکسیجن چې دی یوځای شي نو دا څیزونه چې دي دا زموږ سره هډوکي جوړوي خو په هډوکي کې بیا میټرکس جوړوي او میټرکس چې دی نو زموږ سره 70% د ارګینیک پوټاشیم او کاربونیټ سره جوړي. بیا به دې کې انشاءالله بس په دې کې دغه پاتې شو کوم یعنی بونز چې دی په دې کې چې کوم سیلز دي لکه هډوکي چې کوم سیلز زموږ سره دي 3 قسمه دي، یو اسټیوبلاست دی، یو اسټیوسایټس دی او بل اسټیوکلاست دی. نو دا 3 قسمه څیزونه چې دي دا به انشاءالله زه تاسو ته سبا ایکسپلین کوم د بل لیکچر سره بیا میلاو شو. تھینک یو ډېر مننه.